مسلمان ته معزز دی. اولنی وجه دا ده عیسی علیه السلام ته موږ په نسبت د عیسایانو زیات نږدې هغه سي د دروغ دعوه کوي دا یزواهئون فی قولهم دروغ وای په عیسی علیه السلام هم دروغ وای د عیسی علیه السلام په مور بیبي مریم علیه السلام هم دروغ وای عیسی علیه السلام ته نږدې قوم نه دی اسی تش د خلی او دعوه ده. دویم نمبر نبی علیه السلام بیت المقدس ته مونږ کړل شپاړس یا ولس میاشتې. صحیح بخاری شریف کې دا روایت د نبی علیه السلام نه را نقل دی او زما د الفاظ مراد او مقصد دا دی چې اولنۍ قبله د مسلمانانو بیت المقدس ده. د دې دپاره مسلمانان همیشه دپاره کوشش کوي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په زرګونو صحابه کرام تابعین اعظام د بیت المقدس د فتح دپاره لیږلي. سلطان صلاح الدین ایوبی خپل زندگی د بیت المقدس په نوم کړی و. سلطنت عثمانیه د بیت المقدس دپاره د یهودو نه پیسه اخسته نه د عیسایانو سره اتحاد کاو بلکې دا خپل منبع ګڼله دا یو خپل مقصد ګاڼو. دغه شان زما مراد الفاظ د رسول اقدس صلی الله علیه وسلم روضه مبارک دی. سخلق په دې امت کې داسې تیر شوي د سلطنت عثمانیه سره دوکه کړې وه د هغې په خلاف را پاڅېدلي د شعایرو احترام د مسلمانانو په ذهنونو کې ختماوه د هغې دپاره یې لوبه داسې شروع کړې وه په هغې کې څو مقصودي د دیو اولني اشیا دي. نمبر 1 د کعبې عظمت ختم کا. نمبر 2 د روضه رسول عظمت ختم کا. نمبر 3 د مصحف قرآن عظمت ختم کا. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام به من وګورو صحابه کرام څنګه زندگی تیر کړه داغیو په نظر کې د روضې ساهمیاتو داغیو په نظر کې د کعبې ساهمیاتو داغیو په نظر کې د قرآن مجید ساهمیاتو. کعبه شریفه زمنګ په نس باندې الله کتاب داوي ان اول بیت وزع للناس للذي ببکة مبارکا وهدى للعالمین. الله کعبه ته برکتی ویل دا. حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ هغه به کعبه سلور اطراف ولول. نن دور کې بعضی خلک ناپوهه دي او عرب شرک نه کوي کله چې زمونږ د وطن خلک مکه معظمه تلاړ شي دی شرک کوي. موږ ویل اجي صاحب هغه څنګه تا حج کړل ته زمونږ د ملک خلک شرک کوي عرب والا شرک نه کوي. یاد ساتي نن د خلکو ذهن کې یو غند دی دغه غند د دې خلکو د ذهن نه لري کا دلیل ورته پیش کا. ستا کار دی دلیل سره خبره کول ستا کار پچا منل ندی. نبی علیہ السلام تمرا بوئی ستا کار دی ویل ستا کار دی منل نو بلکې ستا کار دی ویل تویل کوا منل د رب العالمین کار دی. دی وجه نه اکثر یو روایت و زمان نبی فرمای عربی سره تاسو درې وجونه مینا کوي. نمبر 1 تاسو نبی مصطفی عربی دی. نمبر 2 قرآن مجید په عربی زبان کې دی. نمبر 3 د جنت والا زبان عربی دی. دا درې وجه عقاید او جهان ذکر کړل تاسو د عربی سمینا کوي. د درې وجونه علاوه نبی علیہ السلام دا نوای تاسو عربو سره مینا کوي. دا درې وجه ولی ذکر کړی د دې وجه دا ده چې خلک را نشي هغه د عربو نبی جوړ نه کی. زه عربو نبی منم زه عرب نه منم زه د عربو نبی منم. ها زه چې د عربو سره مینا کوم په دې وجه کوم په دې عربو کې زمان نبی محمد مصطفی راغله په دې عربو کې زما خلیفہ اول صدیق اکبر راغله په دې عربو کې زما خلیفہ ثانی عمر فاروق راغله په دې عربو کې زما خلیفہ ثالث عثماني غنی راغله په دې عربو کې زما خلیفہ رابع علی المرتضی راغله. دین علاوه تاسو یاد ساتئ اصحاب
اصحاب کرامو په وجه باندې موږ د عربو سره مینه کوو د قرآن د عربی په وجه باندې موږ د عربو سره مینه کوو د مصطفی د عربی په وجه باندې موږ عربو سره مینه کوو د مصطفی د قدم په وجه باندې د عربي د ځمکې قدر کوو د مصطفی د قدم په برکت باندې د عربي په ځمکه غیرت کوو کدا وجوهات مابین نه لري کې نن سبا چې کم عرب دی یاد ساته سوال سوا کالا عربو کې دا عمل را روانو عربو کې تراویح کې دی د امت متواتر عملو عربو کې تراویح 10 رکعات کې دی نن د عربو باچا د امریکای غلام را پاسېدو د عربو باچا دا 10 رکعات تراویح چې کم د امت اجماعي عمل دی زمان نبی امت توي کچرته اختلاف راشي تاسو د اجماع موجوده کیږي اصحاب مصطفی فرمای اجماع موجوده کیږي فقها د امت فرمای اجماع موجوده کیږي محدثین د امت فرمای اجماع موجوده کیږي د رب قران فرمای واعتصموا بحبل الله جميعا اره اجماع ونیسي په اجماع کلک شي اجماع موجوده کیږي لیکن نن د عربو باچا د امت هغه متواتر عمل چې سوال لسنیم سو کالا د امت عمل داده عربو کې تراویح کیږي 10 رکعات کیږي لیکن نن د عربو د باچا خوغه شو اره تراویح د 10 رکعاتونه لسو تراولا امت یاد ساتي تاسو نبی محمد عربی ده لیکن تاسو نبی عربی نه ده یاد سما مراد څه ده زما نبی محمد په عربو کې پیدا شوه ده د نبی اصحاب هغه په عربی زبان کې کلام کړل لیکن د دې معنی دا نه ده چې تر قیامت پوری سمره عرب راضی زبد عربو غلام اوسېګم نا مصطفی د دې دعوت نه ده کړي زما نبی او فرمایل اسنه دور دا سرانه شي امت گناہ کی مبتلا نشي امت د اجماع لري نشي غلطی کی واقع نشي دیو جن مصطفی فرمای تاسو عربی سے درې وجونه مینا کوي نمبر 1 ز عربیم زما د وجنه مینا کوا نمبر 2 ستا قرآن عربی ده دی وجنه مینا کوا نمبر 3 د جنت والا زبان عربی ده دی وجنه مینا کوا مصطفی دا الفاظ فرمای امت ته سمجھ وراچي امت دوکا کی ونلوي گئی ما ته ذهن کرال تا ته ذهن کی ندی راغلی ته په عربو پسیزا زدا عربو په نبی پسیزم ته عربو پسیزا زدا عربو صحابي پسیزم ته عربو پسیزا زدا عربی قرآن پسیزم نمبر 1 گستاخی د مصطفی دا حدیث مبارک کی نبی فرمائی من سب نبیان فقتلوه کم سړی چې زما د نبی بارکی نازیبا خبره کوي دا انسان قتل کا دا د نبی الفاظ دي من سب نبیان فقتلوه کم سړی گستاخی د مصطفی کوي د سر قتل کا دا مصطفی قانون لاگو کړ دے کم سړی د نبی د ختم نبوت انکار کوي قتل کا کم سړی د نبی بارکی گستاخانه زبان خوځي قتل کا کم سړی نازیبا خبره کوي قتل کا دا عمل اصحاب مصطفی کړ دے د مصطفی پشان کی گستاخی مسلمان نشي برداشت کوله اره یاد ساته کم سړی چې د نبی علی السلام بارکی گستاخی کوي تاغه سزا ستا د ملک په قانون کې قتل دے په اسلام کې قتل دے لیکن یاد ساته کم سړی چې د صحابي مصطفی گستاخی کوي داغه بارک ستا د ملک قانون داده عمر قید دے تمام عمر به قید کې وجہ صدا د نبی علیہ السلام مقام سب سے اعلی ہے داغین بعد مقام د اصحابی مصطفی دے اصحابی مصطفی اهل سنت عقیدہ د نبی ہر صحابی محفوظ دے د نبی ہر صحابی تنقید نہ بالا تر دے د نبی ہر صحابی حجت دے زما د پار دلیل دے دیو جنا امیر معاویہ داغه مبارکی د دې ملک په سر زمین باندې بازی پیتنگر دی امیر معاویہ بارکی خپل زبان خوځي یاد ساته امیر معاویہ د امت ماما دے د ابو سفیان زوی دے د ابو سفیان لور زما د نبی په نکاح کې دا د مصطفی بی بیان د امت میان دی زما د نبی بی بیان دی د امت میان دی د امت مور شو
نو بیا یاد ساته امیر معاویه سده د نبی د بیبی رور دی د نبی د بیبی رور دی د امت ماما دی ماما مثال د سده ماما مثال د پلار دی دا مصطفی خودل دا بیا ذهن تواچوا امیر معاویه د ټول امت ماما دی مینه ور سره محبت ور سره توحید دی بغض عداوت ور سره شرک دی د اسلام نه بهر اتلدي کته د امیر معاویه حضرت علی سره جنگ راغله زم د حضرت علی سے جنگ نه دی راغله مگر دا د منافقینو سازش تا تحقیق نه دی کتله کچرت جنگ رامغه یوم صحابی دی بلم صحابی دی اهل سنت والجماعت داوی د دوانو مقام اعلی دی البته زما استا عقیده او نظریه دا اختلاف اجتهاد دی اجتهاد وجه صدا حضرت علی رضی اللہ پر ثواب دے امیر معاویہ پر خطا دے اجتہاد کی کم پر ثواب دے اجر ڈبل دے کم پر خطا دے سنگل اجر دے لیکن گناہ نشتا امیر معاویہ ٹک دے حضرت علیم ٹک دے علی وی اول بخلافت سنبال کم بیا بد عثمان دا قاتلینو نا بدل اخلم معاویہ وی اول بدل اغسطے کیگی بیا بخلافت سنبالی گی دا دوانو اجتہادی اختلاف دے دوان انبیاء دی یو پلار دے دویم اولاد دے حضرت داود پلار دے سلیمان اولاد دے داود تپی سلر عالم یو سلے راغے یا داود خلیفت اللہ زما گڑی بیزی دا دی سڑی پٹیتا تل دی دا پسلی خولل دے دا تاوان اخلی حضرت داود علیہ السلام دا بیزون نرخ ولگاو سمرا قیمت چی دا بیزو رازی سمرا قیمت چی دا گڑو بیزو رازی دومره قیمت د فصل رازی داود پی صلاح کئی ستا گڑی بیزی دتا ورکا د تاوان شوه دے سمره تاوان شوه دے دومره ستا د گڑو بیزو قیمت دے اگر تا گڑی بیزی ورکڑی کلب هر ترال بار سلیمان علیہ السلام ولال دے اور توی بابا سپی صلاح وکڑا تا بابا پی صلاح وکڑا زما د گڑو بیزو قیمتی ولگاو سمره قیمت زما د گڑو بیزو دے دومره تاوان د فصل شوه زما گڑی بیزی دتوار کلی سلیمان علیہ السلام فرمائی فیصلہ ٹک دا درب قرآن ذکر کئی دوشتم پارا کی ذکر دے ففہمناہا سلیمانا رب فرمائی ما سلیمان تپقا حق ور کڑیو سلیمان وی فیصلہ ٹک دا البتا ز فیصلہ کم زما فیصلہ دادا ترد گڑی بیزی والا اغسا تا ولیتی وباسا شودتی آلا پیتی آلا پیدتی آلا داوستا پٹی سنبال کی فصل چی آغا مقام تا ورسی سمرا مقام کی چی دا گڑی بیزو خوالل دے دا بتا تا گڑی بیزیوا پس کی تب دا تا فصل ور کی رب فرمائی پیسلا دا دوانو ٹک دا لیکن دا سلیمان پیسلا زیاد پقاحت والا دا ماویل دوانا انبیاء دی یو داود علیہ السلام دے دویم سلیمان علیہ السلام دے داود پلار دے سلیمان اولاد دے لیکن رب فرمائی دوان اختلاف کئی فیصلہ کئی اختلاف اجتہادی دے رب فرمائی فیصلہ دا دوانو ٹھک دا لیکن سلیمان زیاد فقیح دے مال کچرتا اجتہادی اختلاف بانتا اعتراض کے اعتراض دا حضرت علی نا مخی دا حضرت داود وکا دا حضرت معاویہ نا مخی دا حضرت سلیمان وکا کچرتا پا داود و سلیمان بان اعتراض نکے پالیو معاویہ اعتراض مکوا التم اجتہاد دے دلتم اجتہاد دے التا انبیاء دی دلتا صحابہ دی کا التا اختلاف حق دے دلتا بر حق دے کا التا ٹک دے دلتم ٹک دے التا منی دلتم امنا التا انکار کے دلتم انکار وکا التا انکار کے دلتم انکار وکا لیکن تیو زگین کی منی بل زگین کی نمانی اہل سنت والجماعت لا افراط ولا تفریط آغلار دا منگ دا انبیاء اجتہادی اختلاف منو منگ دا صحابہ کرام اجتہادی اختلاف ام منو دینم انکار نکو
دین غټ مثال والا یو زمانہ دا د نبی علیہ السلام نه بعد کرب لوی قوم ورکل دے حضرت موسی علیہ السلام ته ورکل دے هغه موسی تل دربنا کلام علی د قوم مشری حواله کړه هارون علیہ السلام د قوم مشری کوي موسی علیہ السلام چراغه قوم بت پرستی کی مبتلا دے موسی علیہ السلام د خپل رور ګرانی شي سره ځان ترانیز دی کوي هارون فرمای ابن ام لا تاخذ بلحیتی ولا برأسی انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ولم ترقب قولی حضرت هارون فرمای زما د مور بچیا زما ګرم منیسا زما سر منیسا ارے حضرت موسی علیہ السلام د خپل رور سر نیول دے دوانو کی اختلاف راغل دے لیکن اختلاف اجتهادی دے حضرت موسی فرمای قوم ولی بت پرستی کی مبتلا دے حضرت هارون جواب ورکئی کما چرت دیو ما بین کی راتلم قتل و غارت و جوڑی دو فرقی و جوڑی دے دیو پما بین کی دشمنی راتلا دوان اجتهادی اختلاف دے رب پی کلام نکی رب پی رد نکی ارے امت پی رد نکی الترد نکی دل ترد مکوا الترد دورون اختلاف دے دوان درب انبیاء دی یو زمان ندا رب قرآن کی ذکر کئی دوانو ما بین کی اختلاف دے کالتا اعتراض نکے زم دلتم اعتراض مکوا کالتا اعتراض نکے دلتم اعتراض مکوا دوان انبیاء دی دلتا صحابہ دی التا دو انبیاء اختلاف کئی رب قرآن کی ذکر کئی لیکن رب غلط چاہتم نوئی دلتا صحابہ اختلاف کئی لیکن دواہی ذریعہ بنددا دیو جن اہل سنت والجماعت قیاس کئی کمن پا انبیاء رد نکو انبیاء کی اجتہادی اختلاف راغل لے رب فرمائی دا دوانا ٹک دی لیکن یو زیاد ثواب والا دے یو کم ثواب والا دے اہل سنت قیاس کئی دلتم دوانا صحابہ دی چونکہ دواہی ذریعہ بنددا پا امت وحی نرازی دیو جنا قیاس دا کئی کہ الت دو انبیاء ٹک دی دلت دو صحابہ ٹک دی کہ الت دو انبیاء پلارو زویدی دلت دو صحابہ دا نبی اوخے دے بل دا نبی زندے کہ الت دو صحابہ رون دی دلت را کلمی رون دی الت اعتراض نشتا دلتم اعتراض نشتا داد اہل سنت لاردا لا افراط ولا تفریطا پیوبان اعتراض نکی دیو جن ما ذکر دا کو امیر معاویہ یاد ساتی دا آغا صحابی دے دا کاتبی وحی دے نبی ورطوی قرآن لکھا ارے دا کم صحابی پلاس باندے رب العالمین قرآن لکھی نبی پہ اعتماد کئی قرآن کلام اللہ دے امیر معاویہ باندے زمان نبی التناز انہی نبی ورطا فرمائی معاویہ قرآن تلیکا آغا معاویہ قرآن لکھی نبی پہ اعتماد کل دے زمان پہ اعتماد دے ارے پا معاویہ اعتماد زمان دن بھی دے کم سڑے چی پا معاویہ اعتماد کئی کم سڑے چی معاویہ سم مینہ کئی آدم مصطفیٰ سم مینہ کئی سکول پا سٹوڈنٹ اعتراض کی گی دا پا پرنسپل اعتراض دے ارے دا مدرسے پا طالب اعتراض کی گی دا دا محتمیم پا تربیت اعتراض دے دا پا اولاد اعتراض کی گی دا پا پلار پا تربیت اعتراض دے یا زمان دا نبی پا صحابی یو سڑے گوتا اچھتے دا پا صحابی نو اچھتے دا زمان دا نبی پا تربیت اچھتے یو سڑے پا معاویہ اعتراض کئی دا دا معاویہ پا ذات اعتراض ندے دا دا مصطفیٰ پا ذات اعتراض دے کہ سڑے ستا اعتماد پا امیر معاویہ ختمی دا پا امیر معاویہ نختمی دا دا نبی پا تربیت ختمی دا پا چا ختمی دا دا نبی پا تربیت ختمی زمان نبی اعتماد پا امیر معاویہ کل دے کم سڑے چی اعتماد پا امیر معاویہ کئی اگا اعتماد پا قائدو جہان کئی کم سڑے چی اعتراض پا امیر معاویہ کئی اگا اعتراض پا قائدو جہان کئی امیر معاویہ دے تواب کئی کل تواب نا پارخ شو تاغین بعد دا کعبی سلور وانا اطراف کولی صحابی ورطوئی دا کار تولی کے دا زمان نبی ندے کڑے امیر معاویہ فرمائی قرآن فرمائے لی ان اول بھیت وزی علی الناس للذی ببکتا مبارکا ارے کعبہ مبارک دا یو طرفی تخکولے حدر اسود دے داغی کولول تکے زی سلور وانا اطراف کولوم وجہ دادا کعبہ طول برکتی دا ارے ذہن تبا مسئلہ دا سرازی دے دا لاس تاسو تخکاری دام دا مفتی سیب لاس دے دا
نشي ویلې دا سر خو د مفتی صاحب دی دا خپه د مفتی صاحب نه ده دا سر د مفتی صاحب دی دا لاس د مفتی صاحب نه دی اره دا جسم ټول د مفتی صاحب دی د دې یو ذره د مفتی صاحب سره تعلق ساتي د دې احترام هغه شان کوم څنګه چې د دې زله احترام کې بیا ذهن تواچوا امیر معاویه فرمایي کله کعبه دغه طرف برکتی ده دا طرف هم برکتی ده رب فرمایي کعبه برکتی ده دا نه فرمایي د کعبه یو طرف برکتی ده چې د کعبه سلور وانه اطراف کله کولومه دا سلور وانه برکتی دي دا نه دا یو طرف برکتی ده دا بل طرف برکتی نه ده اره دا طرف هم برکتی ده هغه طرف هم برکتی ده شمال هم برکتی ده جنوب هم برکتی ده مشرق هم برکتی ده مغرب هم برکتی ده دا سو کوئی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زید ازان نوین حضرت امیر معاویہ فرمائی دا کعبی سلور وان اطراف برکتی دی دا طرف هم برکتی دے آغا طرف هم برکتی دے قطع طرف هم برکتی دے برد طرف هم برکتی دے دا دی زمکم برکتی دا دا دی چتم برکتی دے سلور وان اطراف برکتی دی اتساتا دا یو مومن مخ معذاری کوا دا یو مومن ظلم معذاری کوا بیا زمیر شکیوم چی دلیل پیدا شي الله دلیل مخی تراوستو دا آغا صحابین مخی تراوستو چیا محدث هم دے و آغا شقم دے او آغا فقیه هم دے آفا قرآن هم پی آغا صحابی دے عبداللہ بن عمر زید عمر دے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ زمان نبی په یو مجلس کې دی ونی ذکر وکړو چې ماته به دا ونه سوق وخی ونه د کجوري مراد وا خو دې صحابي ځان خاموش او کله چې کور تراغه نبی عليه السلام صحابو ته ویل ونه د کجوري دا خپل پلار عمر ته بابا جانا ما ته پته و چې دا ونه د کجوري دا لیکن تاسو مشران اصحاب ناس وي رسول الله ناستو دیو جن ما شرم وکړه ما دا خبره ونه کړه ما ادب الادب فوق الامر عمر ورته بچی که تا دا خبره کړی وې زما سر به ډیر اوچت کړي وي تا دا خبره التولی ونکړه آغا عبدالله کله به چې کعبه تراتو چونکی د رسول الله صحت تراغله عمره تراغله آغا مقامات ورته معلومو په کم چې زمانه بي کې ناستلو ابن عمر به چې کله آغا مقام ته ورسید په آغا مقام باندې به کې ناستو که تشبول به نبی عليه السلام په کم مقام کې کړیو ابن عمر به الته کې ناستو اگر چې تشبول بنور غلی لیکن عشق د رسول الله په ډیر غالب دته وای عاشق د نبی علیہ الصلوۃ والسلام آغا عبداللہ بن عمر نبی علیہ السلام سے من محبت دمر سیوا دے اصحاب مصطفی کی داغه مقام په علم کې ډیر اعلی دے کله راغه کعبه ته ولال دے ورته اے کعبه ما ته پته دا ستا مقام ډیر شرافت والا دے ستا مقام ډیر برکت والا دے ستا مقام ډیر عظمت والا دے لیکن یاد ساتم د یو مومن مختن نرسی ارے د مومن مخ ډیر اعلی دے یورانا رحمان الله حقانی سے دامت برکاتهم العالیہ هغه یو مسئله وکړه یاد ساته په مسجد کې به طالب جارو نه وای که مسجد کې طالب جارو وای دا ستاد ایمان سودا نه دا وجه دا زما د نبی اصحاب موجود دي زما نبی په خپل جارو نه وای کله چې نبی موجود دی صحابي جارو نه وای کله چې امام مسجد موجود دی امام مسجد به جارو نه وای هغه وی د امام مسجد مقام فتاوا شاملی کړي علامه شاملی کړي موږ پښتانه به وقفه هغه تر علم پته نشتا بیا عظیم الیان چاغي ایمان د کعبه په دیوار راولډه کا ایمان په الله نه ده ایمان په مصطفی نه ده ایمان د الله په خبرو نه ده ایمان د مصطفی په الفاظو نه ده هغه را پاسید په مولانا حقانی صاحب اعتراض وکم ته پته نشتا مولانا صاحب معمولی خبره کړه اره زی په دلیل کوما ډیر په اوچت الفاظو کې کوم یاد ساته د طالب مقام خود ټولو نه اعلی ده وجد آدم زمان نبی الفاظ فرمای نبی فرمای ټول ازمکه لعنت دا په ټول ازمکه درب لعنت ویل شوی ده درې زګینه لعنت نه پاک دي
نمبر 1 مسجد دے، نمبر 2 तालिब दे, नंबर 3 आलिम दे. दा जमाने भी फरमाई तमाम दुनिया के हर चीज बन लानत दे, लेकिन तालिब दलानत न पाक दे, आलिम दलानत न पाक दे. नबी फरमाई मस्जिद दलानत न पाक दे. दरे सर कम चीज ताल्लुक रागे आम दलानत न पाक दे. या जहन तवाचवा इब्न उमर काबी तवलाल दे. एक काबी ताजमत वाला है, एक काबी तबरकत वाला है, एक काबी तशराफत वाला है, लेकिन द मुमिन मख्तान ज़ियाद बरकत वाला दे. अली प मुमिन के मकामी अव्वल दे, अलिम प मुमिनान के मकामी अव्वल दे. या उया द काबीन द अलिम मकाम आला दे कन दे. अजी से उया मौलाना से इतराज कोल न मख की जमा पे दलील गौर वक दागी वजह सरा हजरत बिलाल प काबी द पास वलाल दे आसान कई कचरत द मुमिन मकाम द काबीन आला नौ चरत प काबी द पास नौ वदरी दले. लेकिन स्टाप पजेन की दारा कि द काबी द दीवालुनी इबादत कवा संचिन द्वानी इतराज वक मुसलमानान वई तासु मंग तवाए तासु दे गठी इबादत कवई. अरे तासु चिरे गठी इबादत कवई दा कुफार इतराज वक तासु पमंग इतराज कवई बुद्ध गठी न जोड़े तासु द बुद्ध इबादत कवई. मुसलमानान तासु वाए तासु कमी काबे त सजदा कवई. अरे आगा काबे द गठी न द जोड़ा उलमा देवबंद जवाब वर कई सेब दा इतराज पखपल जेब की केदा मंग द गठी इबादत न दे करे, मंग द काबी इबादत न दे करे. मंग प जिहाद द काबी वलाडियो क जमंग प जहन की द काबी इबादतो मंग ब काबा द मुमिन न आला गणला. लेकिन जमंग अकीदा व नजरिया दा देव मुमिन मकाम द इब्न उमर द कौल मुताबिक द काबी न आला दे. दा इब्न उमर फरमाई दा जमाल पास नदी. अरे के इतराज के प सहाबी अब्दुल्लाह बिन उमर वका काबे त मखा मखवलाल दे, काबे त शराफत वालाई, काबे ताजमत वालाई, काबे त बरकत वालाई. लेकिन यौ मुमिन दाग फजल की अल्लाह दे, दाग प जिस्म जान के रब्बुल आलमीन दे, दरब कलाम दे, दाग प जुबान बांधी जिक्र द इल्लल्लाह दे. तदागीन आलान ने दार इब्न उमर पतवदा मन जवाब और कसेब याद साता जमंग प जहन की द काबे मकाम कचरता मन काबे त सजदा कवला. जमंग अकीदा व नजरिया बदान नवा तासु जहन ता अकीदा वा चोई जमंग अकीदा व नजरिया था कदा काबन नो पदेस मकबान दे तर टोलु न ज़ियाद बरकत वाला ज़ेदा मस्जिद दे. वजदादा दा दलानत न पाक दे दिन ज़ियाद बरकत वाला बैतुल कुदस दे. मखकिलार शाह हरम का बदा मखकिलार शाह बैतुल्लाह दे, मखकिलार शाह मस्जिद नबवी दे, मखकिलार शाह लौही महफूज दे, मखकिलार शाह शरीफुल अक़लाम दे, दिन मखकिलार शाह अर्श मुअल्ला दे. लेकिन द मुस्तफा दे जिस्म सा कमा खावरा लगी दल्ला आगा खावरा द दे मस्जिद नम आला, द बैतुल कुदस नम आला, हरम काबा नम आला, बैतुल्लाह नम आला, मस्जिद नबवी नम आला दा, शरीफुल अक़लाम नम आला, द बैतुल्लाह नम आला, शरीफुल अक़लाम नम आला, कुर्सी नम आला, लौही महफूज नम आला. अरे लौही महफूज प्रेदा, मस्जिद प्रेदा, बैतुल कुदस प्रेदा, हरम काबा प्रेदा, बैतुल्लाह प्रेदा, मस्जिद नबवी प्रेदा, कुर्सी प्रेदा, लौही महफूज प्रेदा, शरीफुल अक़लाम प्रेदा. द नबी दे जिस्म सा कमा खावरे लगी दल्ला आदा अर्श नम आला दा. कचर तमंगा बैतुल्लाह त पदे वजह सजदा कवला चिदा जमंग रब दे मंग द नबी दे जिस्म सा लगी दली खावरा चरत अर्श न आला न गणला. अरे कमंगा द आला पवजा सजदा कवला मंग द नबी रोजे त सजदा करेवा. लेकिन मंग की सजदा को दे वजह को दरब हुक्म दे पदे वजह को चिदा दरब हुक्म दे. वरना जमंग अकीदा व नजरिया द दीन बिल्कुल बराकस जुदा दा. मंग द काबे पे तरफ बान मुंस को मंग काबे तरफ त मुंस न को गिनी मसला संदा बगैर की सलूर कसान रवान द क़िबले पता नष्टा सलूर वान सलूर तरफनु त मुंजो का आखिर की पता लगी दा कि यो अजी से पकी मुंस काबे तरफ त कल नूर टोल जुदा अड़खनु त कल जमंगा अकीदा व नजरिया दा چې टोल मुंस शवे अलंगे कदे त मंग राब वیل لکه څنګه چې تاسو بوت تراب وای نو بیا منګ ویل چې درې دي دوباره مونږ
د دینه هټ کر واوره کله کعبه وجود وران شي موږ به بیا هم دغه طرف ته نو استوایا کعبه زمونږ رب دی لیکن د هندوانو په شان بازي مسلمانان هم شته هغه عقیده او نظریه دار چې د کعبه دیوالونه زمون خدایان نه نه دا د رب حکم دی که د رب حکم نه یا به مسلمان دې طرف ته مخ نه واړولې دیو جن ما عقیده ذکر کولا ائمه الثلاثه فرمای امام اعظم ابو حنیفه امام شافعی رحمت الله علیه امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه زمکه د مکی اعلی ده امام مالک فرمای زمکه د مدینی اعلی ده د دې امامان اجتهادي اختلاف ده په دې مسأله کې لیکن یو عقیده او نظریه ده د مکی زمکه پریدا اغه لوی عرش ته ګوره دا غي سره مقامات دي یو ته شریف الاقلام اغه تر اچار رسائی نکیږي یو ته لوح محفوظ یو ته کرسی دا غینه هټ کر لارشه اخیره مکان ده عرش معلا ده د دې ټولونه اعلی اغه خوره ده کما چې زمات د نبی د جسد سره لګیدل دا عقیده د امام اعظم همدا دا د امام شافعی همدا دا د امام احمد همدا دا د امام مالک همدا دا اتفاقی عقیده ده دا د امت عقیده ده د نبی د جسم سره کما خوره لګیدل اغه خوره د عرش معلانم اعلی ده دا زين ته جسم مسأله واچوا کما خوره زمات د نبی د جسم سره لګیدل اغه خوره کی لیدو د پار نظر نشتا اغه خوره کی اوریدو د پار غوږ نشتا اغه خوره کی خبرو د پار زبان نشتا اغه خوره کی پویدو د پار شعور نشتا کله چې تعلق د مصطفی د جسم سره غه د دې مسجد نم اعلی بیت القدس نم اعلی حرم کعبه نم اعلی بیت الله نم اعلی مسجد نبوی نم اعلی شریف الاقلام نم اعلی لوح محفوظ نم اعلی کرسی نم اعلی ان تر دې چې عرش مولا نم اعلی اجسب وایا کما خاوره چې لا شعور دا لیدو د پار سترګن نشتا اوریدو د پار غوږ نشتا ویلو د پار زبان نشتا ویدو د پار شعور نشتا کله چې نبی د جسم سره ولګیدا د دې مسجد نه اعلی عرش نه اعلی بیت الله نه اعلی مسجد نبوی نه اعلی یا تقوایا صدیق شعور والا عمر عقل والا عثمان حکمت والا علی حکمت والا معاویہ تدبر والا ابن مسعود فقاهت والا معاویہ سیاست والا داغه مقام او مرتبه سمره بلندو بالا داغه مقام او مرتبه سمره بلندو بالای بیا ما ته وای چې زرا خبره کړه کوم دا به غیر دلیل ده دا پالتو ده بیا زما ست عقیده ولې ذهن ته ناراض بیا مونږ ولې په دې باندې پیګو زما ست په ذهن کې چا څنګه ناچیل چې مونږ نن د نبی د روزي مقام دومره کم کړه بعضی خلکو په زبانونو دیو جن ابن عمر ولال دے کعبه ته مخامخ ولال دے کعبه ستا مقام ډیر اوچت دے تا عظمت والای ته برکت والای ته عظمت والای ته عزت والای لیکن ستانه عزت من هغه مسلمان دے د کم پزله کی چې ایمان دے دا عقیده او نظریه زمام دا عقیده او نظریه ستام دا عقیده صحابي عبد الله بن عمر مو بیا ذهن تواچوا جما علم چې خبره کړه بغیر دلیل نه دا کړي بعد دلیل کړه فتاوا شامی کا فتوا ور کړه بغیر دلیل نه دا ور کړي دلیل ور کړه ته دلیل سره ابن عمر دے ابن عمر فرمای ادنا مسلمان د کم پزله کې چې موجود ده ایمان هغه د کعبه نه اعلی ده د کعبه نه زیات عظمت والا ده یا وایا اجس ابن عمر رضی الله غلط ویلا د فتوا لګي په شامی ملګوا په مولانا رحمان الله حقانی ملګوا په باچاخیل مفتی ملګوا اره لال ش فتوا ولګوا په صحابي د مصطفی ولګوا په ابن عمر ولګوا فتوا بچا ورغوا عبد الله بن عمر باندې ورغوا چاغه کعبه ته مخامخ ولال دی د الفاظ ورته واستوای د مؤمن تندخ کولول چې د کعبه طرفونه ما یو کول کړلی ابن عمر وای د کعبه نه زیات عزت والا عصمت والا مؤمن مسلمان دی بیا د مؤمن مسلمان تندخ کولول شرک دی لاس کولول شرک دی داغه سره محبت شرک دی او بیا چې په مؤمنانو کې اوچته درجه والای د چا په سینه کې د رب قران موجودي د چا په سله کې الله قرآن موجود ده د چا پزله کې عشق د مصطفی موجود ده د ابن عمر د فتوی مطابق به داغه مقام او مرتبه سمره اوچا
او دا موږ په دې وجه دا عقیده وایو د نبي علیه السلام روضه هغه د ټولو نه اعلی ده. د نبي علیه السلام د جسم سره کومه خاوره لګېدله دا خاوره رب جنتي ګرځوله. نبي علیه السلام فرمایي بیتي و منبري روضة من ریاض الجنه. اره یاد ساته امته کومه عیسی د منبر او زما د کور مابین کې ده دا د جنت عیسی ده. په دې دلیل قرآن ورکوي منها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارة اخرى. ما د دې خاورې نه پیدا کړی دې خاوره کې به خښېږي. مؤمن مسلمان کمې خاورې نه پیدا دی هغه خاوره کې خښېږي. زما د نبي جسد مبارک رب العالمین د جنت الفردوس نه پیدا کړی. په دې دلیل یو نه دی په دې هزار دلایل دي. دې ذهن ته واچوه الله د تمام انبیاو جسمونه د جنت د خاورې پیدا کړي په هغې کې د جنت خمیر دی. زما د نبي په جسم کې د جنت الفردوس خمیر دی. دلیل دا دی زما د نبي د جسم نه خوله روانه ده د نبي په خوله کې خوشبو ده. اره که تا یاد ساتلی ستا ذهن کې د جنت په خاوره کې خوشبو ده دنیا په خاوره کې بدبو ده. زما او ستا د جسم نه خوله ځي دې نه بدبو ځي. وجه دا ده دا د دنیا د خاورې نه پیدا ده د نبي د جسم نه خوله ځي د هغې خولې نه خوشبو ځي. وجه دا ده د نبي جسم د جنت الفردوس نه پیدا دی. جنت په خاوره کې خوشبو ده زما او ستا په لاړو کې بیماري ده دې کې جراثیم دي. وجه دا ده دا د دنیا د خاورې نه پیدا دی. دنیا په خاوره کې بیماري پرته ده جراثیم پراته دي. د نبي د خاور د نبي د لاړو نه شفا میلاویږي. وجه دا ده د جنت خاوره ده جنت کې شفا پرته ده. د شریف کی روایت ده د تمام انبیاء کرامو د هغوی په سترګو باندې پټوالی راځي. د نبي سترګې پټېږي لیکن د نبي زړه نه پټېږي. وجه دا ده د جنت مؤمن چې کله جنت ته لاړ شي د مؤمن سترګې به پټېږي لیکن د مؤمن زړه به یخي. هلته تکلیف نشته تکاوت نشته کاروبار نشته په دې باندې خوب نه راولي. دا د جنت صفت دی لیکن دنیا په خاوره کې تکلیف پروت دی دې کې مشکلات پراته دي په دې کې تکلیف پروت دی دې کې کاروبار شته. زما او ستا جسم دنیا خاورې نه پیدا دی په زړه باندې هم خوب راځي په سترګو هم خوب راځي. د نبي جسم مبارک د جنت د خاورې نه پیدا دی دې وجې نه په سترګو خوب راځي لیکن په زړه باندې خوب نه راځي. زړه یخ دی د نبي په خوب باندې او دس نه ماتېږي د امتي په خوب باندې او دس ماتېږي. د نبي زړه یخ دی دا وجه ده د امتي زړه مړ دی د امتي سترګې پټې دي په زړه باندې خوب دی په سترګو باندې خوب دی. د نبي په سترګو خوب شته لیکن په زړه خوب دیو جناب د نبی په سترګو باندې پټواله راځي فضل پټواله ناراضي وجه دادا د نبی جسم رب العالمین جنت الفردوس نه پیدا کړل بیا ځین تواچوا کله چې د نبی جسم پیدا جنت الفردوس نه ده دیو جناب په نبی باندې مرګ راغله دا د امتی عقیده ده په نبی باندې مرګ راغله نبی دنیا نه تلله لیکن چرته تلله نبی عام خاور ته نه ده تله زما استاد جسم دنیا د خاورې نه پیدا ده دیو جن دنیا په خاورو کې پټيږي رب فرمای کمه خاورې نه پیدا کړی هغه خاور کې به پټيږي هغه خاور کې به خخيږي لیکن د نبی جسم مبارک رب د جنت د خاورې پیدا کړل دیو جن په نبی مرګ راغله نبی دنیا نه تلله لیکن د جنت په عیسی کې پروت ده هغه د دنیا په خاور کې نه ده پروت دا زماستان نظریه ده څنګه ضرب د جنت نه پیدا کړي اره زما جسم د صدیق اکبر جسم د فاروق اعظم جسم د یو خاورې نه پیدا ده یو خمیر پکې شامل ده یا یاد ساته جسم ابو بکرم په جنت عیسی کې ده وجه دارا خمیر هغه شامل ده کوم چې د نبی په جسم کې شامل ده عمرم د پیغمبر خواته د پند وجه دارا خمیر هغه شامل ده کوم چې د نبی په جسم کې شامل ده دیو جن دریوانه د جنت په عیسی کې دي زما استاد جسم د دنیا په عیسی کې ده د نبی جسم د جنت په عیسی کې ده نبی فرمای ما بین بیتی و منبری روضه من ریاض الجنه اره دار جنت عیسی دا کم کې چې زد پن کېګم کم کې چې صدیق د پن کېږي کم کې چې فاروق د پن کېږي دریوانه په ورځ د قیامت د یو روزینه برازي
دریوان پر ورځ د قیامت د یو روزې نه برازي استاد انتدا عقیده او نظریه څنګه واسه اوس کله مسلمان نه عام سره ته پوسو کی د بیت المقدس د آزادۍ د پاره تاسو ولی دومره منډه وخی اور ته وای چونکی وجه دا چې دا بیت المقدس دا زما د نبی قبله پاتې شوی دا عیسی علی السلام ته ستاسو په نسبت زیات نږدې دا حضرت سلیمان دارالخلافه پاتې شوی دا سلیمان زمان نبی دی دیو جن موږ د بیت المقدس د پاره کوشش کو لیکن هغه بیت المقدس زما د نبی د روزي په مقابله کې سم نه دی توهین نه غنم لیکن زما د نبی روزه ډیر اعلی ده بیت المقدس د هغه په درجه کې ډیر کم دی دا د امت ټول متواتر عقیده ده بیا د يهودو اولنې سازش ده چې هغه د روزه رسول مقام ستا په نظر کې راواچي د دې روزه رسول لپاره درې ځل کوشش شوه دی چې د رسول الله علیه السلام جسد دین وایسته شي رب په دنیا خلکو ته خودلی چې خلک تباہ او برباد کړل دا یو واقعیا یو قاصد هغه دور کې خلافت عثمانیه چې کله ختم شو د نبی علی السلام د جسم مبارک سودا نعوذ بالله کړی و دي مسلمانانو د کوم عربو باندې چې تنن فخر کې او ته عرب دا کې د عربو د رسول الله علیه السلام د جسم مبارک سودا کړی و قاصد و دغه چې کوم کس مقرر د خادم وای د شپې کسان رال کودالي بیلچې ورسادي ولس اتلس کسانو او ماته وی که حل دی وایو متابع علی سربن قتلو وزي خلکم او نو ته د نبی علی السلام پر اوزه کار شروع کاو چې جسد مبارک د حضور اقدس صلی الله علیه وسلم راوباس و هغه ولس وانه کسان دی کا د روزه ځان ترخ کو دي ختم کړي د روزه ته په باد نظر باندې نه ګوري د دې مقام بستا په نظر کې د ټولو نه بلندو بالای زمان نبی علیہ السلام پکې دفن دي د جنت دي صدا صحابه کرامو د دې حفاظت کړل اسلامي خلافتونو په دې باندې ځانونه قربان کړل موږ به د دې لپاره خپل جسم قربانو موږ به د دې لپاره خپل ځان قربانو د نبی علیہ السلام د روزي حفاظت وکاو دا د چا روزه نه ده دا د عربو روزه نه ده دا زمونږ د نبی روزه ده او موږ خپل نبی ته به حیثیت د عربو زیات نږدې کمنګ د صحابه کرامو نقش قدم خپل کړی موږ د هغه عقیده او نظریه خپل کړی د نبی علی السلام په نظر کې د وسنو عربو بیا هیڅ قدر او قیمت بنئ سما استا قدر او قیمت وای ما ته نبی علی السلام ته نږدې خو واجب دی چې موږ د نبی علی السلام د روزي سمینه محبت ساتو دا غي سره د دې دفاع ذهن کې ساتو کمنګ د بیت المقدس د پاره دومره کوشش کو دا غي سل ګونه کوشش زیات د رسول اقدس د روزي د حفاظت د فرمای منظرنی قبری چاچ زما د دې روزي زیارت وکراغه زما قبر زیارت لا زموږ په ورځ د قیامت شفاعت کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام موږ ته مقام د روزي رسول خودل شفاعت په ورځ د قیامت غریات ساته اعمال نه چلیږي اعمال ستاپ ذهن کې د یو قدر قیمت د ټیک دا اعمال موږ منو چې ډیر اعلی دي لیکن یاد ساته په ورځ د قیامت د انبیاء په شان اعمال هیڅ چا سنشتا ابن نفسي چغوي نبی علیہ السلام ته چې موږ محتاج په وجه د شفاعت یا رسول الله زموږ شفاعت رب توکا دا موږ خپل نبی ته وای په ورځ د قیامت یا وایا موږ داغه روزي دیدار لسلار شو نبی علیہ السلام په خپل وجه به شفاعت کوم د روزي مقام به ټولو نه زیات زموږ په نظر کې اوچت